او بیا څه وای وای چې نبی صلی الله علیه وسلم درو ورځو د پاره اجازه ورکړې وا بار بار په اجازه هیڅ قسم ته دلیل نشتا یو ځل اجازه ورکړې ده بار بار نه بار بار چې څوک وای دا غلطه خبره ده تاسو د حدیث تحقیق واوري نو د شیعاګانو ورونو ته زما درخواست ده چې دا دی وګوري خیبر کې د علی بن ابي طالب نه روایت ده بخاری جلدو 606 مسلم جلدو صفحه 149 بیا بخاری په نکاح 2747 دارنګ بیا فتح مکه کې بیا د جواز خبره د مسلم جلد 1 صفحه 451 حنین کې بیا د جواز خبره د نسائی جلد 2 صفحه نمبر 89 فتح الباری 983 تلخیص الحبیر غزوه اوتاس کې بیا دا وګوره مسلم جلد 1 451 نصب رایا 3179 تلخیص الحبیر 498 او د ابن عباس او د زبیر عبدالله بن زبیر عبدالله ابن عباس تکرار وګوره دا 53 هجری کې خواه شاو کې شوی دی غزوه تبوک دی وګوره عمرۃ القضا دی وګوره حجۃ الوداع وګوره خلافت د عمر او د ابوبکر وګوره همدارنګي بالا شی ځایونه تقریبا لس یولس ځایه ما ثابته کړې ده نو ته څنګه خلقو ته وایې چې بار بار کتابونو کې نه ده راغلي یو ځل وی روا شوې ده یولس ځایه یا لس ځایه د روا قول دی یو ځل اجازه ورکړې ده بار بار نه بار بار چې څوک وایي دا غلطه خبره ده تاسو د حدیثو